د څه دپاره راغلی دې دنیا ته زما د راتګ مقصد څه دی دلته زما د اوسېدو د ژوند تېرولو مقصد څه دی زه رب ذوالجلال د څه دپاره رالېږلی والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کمزور سړی ناپوه سړی د هغه دی چې د نفس او د خواهشاتو اتباع وکړله ژوند او زندگی د الله او د رسول په نافرمانۍ کې تېره کړله د دین اسلام نه په بغاوت کې تېره کړله وتمنى على الله بے پر رب ذوالجلال باندې لوی لوی امیدونه ورزوګانې وتړل چې رب مې همدغسې معاف او دا یقیني خبره ده محترمو دنیا کې ژوند ته که تاسو سوچ وکړئ دا ډېر مختصر ژوند دی ډېر عارضي ژوند دی هر سړی چې دلته موږ ناست یو تاسو وګورئ د چا 30 کاله ژوند دی د چا 20 کاله دی د چا 50 کاله دی د تېر ژوند او زندګي ته کله سړی سوچ کوي که نه